اللہ علیہ فرمائی جہنمی انسان هغه دی چې هغه نه نیکان خلق نفرت کوي. بیا فرمائی جنتی انسان سوک دی. دا محبوب علیہ السلام ارشاد بیانئی جنتی انسان آغا دے چی پا غیب کی داغید نیکو اعمالو ذکر کیگی. اللہ رب العالمین دا بند دوران دی والا فرشتی را اولیگی. اللہ تہو علم دے. اللہ رب العالمین فرشتو تفرمائی قلم راوال کاغذ راوال. فرشتے لگے وی دی انسان خلی تگوری دا انسان وی پلان کے سڑے دا دیر نیک سڑے دے. اللہ دیر مزیدار اخلاق اور کڑی دی. اللہ رب العالمین دیر خیستہ شان او مقام اور کڑے دے. رب العالمین فرمائی اے فرشتو دا اقرار دچا دے. اللہ رب العالمین تا فرشتی فرمائی یا الہ العالمین دا اقرار دے یو عالم دین دے. دا چا اقرار دے؟ یو عالم دین اقرار دے. دا آواز دا چا دے؟ دا چا آواز دے؟ اللہ وی عالم دین دا عالم آواز دے. اللہ رب العزت فرمائی زما بندہ دا بل بندہ متعلق سو فرمائل چه دا دیر خسڑے دے او دیر اخلاقی دی او دیر خیستا جن اللہ ور نصیب کرے تقوی دار انسان دے. اللہ رب العزت فرمائی زما دی بندہ دا خلین اوتل دی عالم فرشتی ولاڑی کاغذ دا اللہ رب العالمین دربار تزی. الہ العالمین پورز دا قیمت باندی فیصلہ فرمائی اے فرشتو زما دی انسان دا عمل نامی مکتب کو لاؤ کی کتاب کو لاؤ کی. دی انسان تا چی عرف فرچرازی خطرناک فرچبوی ہر یو کاغذ چرازی خطرناک بئی. دی دوران کی با دا دی سترگی انتہائی برخت لیوی چی یا اللہ زخف العمل نامی تکتل نشما یا اللہ زما ٹول عمل نام خراب دا. یو کاغذ اللہ رب العالمین زان سرسات لیوی ما یلیقو بشانی فرشتو توے ستاسی لکلی خبر ختم شلے. آؤ اگوری زماد دی بند متعلق چاخ اقرار کردے دے کنا یا الہ العالمین یو عالم دین یو عالم یو در رب العالمین استاد قرآن زدک ان کے رس ان کے خود ان کے دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنتو تابدار یو عالم دا دے متعلق یو خبر کردے چه دا دیر نیک سڑے دے. اے اللہ جل جلالہ ورتسوئی چا دا خبر کرے نو اللہ تخو علم دے. اللہ پلان کی عالم دا خبر کرے. اللہ جل جلالہ فرمائی اے بندگانو اے زما پرشتو تاسی وہ رئی دا دے متعلق یو عالم دا دے پا ایمان امانت داری او ایمانداری باندے جب خوزولی دا او عالم تا ما خپل صفت ورکڑے زا عالمم اللہ وی ما دا خپل صفت نا یو صفت ورکڑے کہ زما عالم دی تخوی اللہ وی ما دا دی انسان ٹول گناہون معاف کرل. اللہ جل جلالہ دی تاسی ٹول نیکان صالحان کی. ما ارون دی بازی دوستان اگوی ما توی مولی سے زمان دازروی چی بس تاثر ناسو تمو قتلے مالی آوزو قاضیم ستا سے فیصلے بکم زوالیم ستا سے عریضی باخلم زول سوال سے بیم ستا سے عریضی باخلم زا حیث شیمیم زما پولی دو باندے ولی خوشحالے گی کتوے چی دا نظمہ تخپلزان معلوم دے انتہائی گناہگاری خو یادو ساتی رونو زا گناہگاریم خو علماء تا دا عزت پا نظر گو رہی چاچ علماء تا لاس ورنیز دے کرے. ما پرون دا خوندرویزہ سے رحمت اللہ علیہ واقعہ بیان کر. آیا مرگری
بدا موبایلونو پرا سيزونه دي چا اورېدل ما ته مولوي صاحب دا خون دروازه صاحب خبره خو سبا ته بیان کا معلومه یو بیان وشي بس بیا غټیم سره دا الهي فضل وی دا الله رب العالمین کرم وی او مسله زما زین ته الله را وګرځي سره وی چې ما کتاب بل مسله کتلی الله غیر اختیاري پرمه دا خون دروازه صاحب خبره خوګه خبره ما کړې وګه خبرم دا خون دروازه صاحب رحمت الله علیه یو ځل په لار روانو داس دا بازارخانه کې د رحمان بابا قبر سره د دې خوا کې قبر دی داس سړک دی داغه د پاسه چالي دلې ډېرو کسانو بلی دلې کله کله زیارتونو ته ځي خبرونو ته ځي انسان تخپل ځان مخې ته راشي چې هاي خدای ز صحیح زه پرون دلته د قبر تلاړم زمونږه زما د ډېر محترم ورور رئیس لالا داوی ټبر وفات شو نو زه قبر ته لاړم نو ما ته بل څه نه رايدل د دربونه خلق هغه خاورې داسې راویستلې په دې قبر یې اړولې صبح چوترالم نو په هغې لوی انبار د خاورو پروتو نو ما دا خبره کوم نه پیدا شوې وه نه واده شوې وه نه بچي ولیدل نه نوسي دا څنګه ژوند دی په داسې لباس باندې تېنه مخ پټ کو چې سره به بیا ګوري نه قیامت کې به انتظار کوي نو ما تېنه دا عکس واغوستو چې د دنیا ژوند بې وفا دی چا سره هم وفا نه کوي ځان ته د عمل صندق ښایسته کوي ځان له د عمل کور ښایسته کوي نور د دنیا کورونه دا ټول بې وفا د دنیا دوستان ټول بې وفا معززو الله جل جلاله دې ستاسو زمونږ د ټولو د علماو سره د قرآن او سنت سره د توحید او سنت سره الله زمونږ استاد مینه او محبت پیدا کړي محترمو اخوند درویزه صاحب رحمت الله علیه را روان دی په لار باندې تاسو ورته شعر سوای بټی مار چې هغه بټۍ کې د کړۍ برابر کړي پاغي کې نینی برابر ایدا جارو پکې وخی او نینی با جوار پاغي کې ورواچو داغه نه خولي خولي پولې راوچتي لاندې اور بلیږي اخوند درویزه صاحب رحمت الله علیه دا علما ډیر لوی خلق علما چا سره چې مینه شروع کی جنت ته رسي خدای دې مونږ ته هغه صفت را نصیب کی چې تاسو مونږ ټول الله جنت ته بوزي اخوند درویزه صاحب رحمت الله علیه صادر اوروغون دراغه دی بټی مار ته ودرېدل بټی مار زوی ته اشاره وکړه چې بچي اور بند کا اے بچوړیا اور ما چوان خپل جارو را واغست ودرېدلو شګګر مدانینی ورتا جوار نغورزی ورتا دوباره بچی خپل د اور شوړه د خپلان نکړه اے بچوړیا اور ولی نه بلې اور تا شوړه ور وګرځوا اخوند درویزه صاحب رحمت الله علیه تا دې بټی مارو فرمایل اے اخوند درویزه صاحب رحمت الله علیه تا تصفتا زما بچے تمیز کولے نشی چې داغه مخ ته سوګ ولار اے بچوړیا چا خون درویزه صاحب رحمت الله علیه راته ولار اور ببلو منا زکه اور دې تاور نشي ورتا تکلیف ورته ملاو نشي ولار دې مونږ ته کله چې خون درویزه صاحب رحمت الله علیه دا منظر ولیدلو هغه بټی مار لپټ ککړلا ورته وي خون درویزه صاحب رحمت الله علیه داوال دنینونه ورته جوړې ډک کړلا اخون درویزه صاحب رحمت الله علیه لاړو مدرسې تا صد پاس اویا کسان طالبان دا خون درویزه صاحب درس کی بناست علماوی الله دې منګو تاسو کی داسې صفات راولي ان شاء الله تاسو مدرسه کې هغه صفات رااله اوس مبارک مشا اما چې کوم بزغله کړلو داغه میوه مې بل ورس د شپې ولیدله چې د شپې تقریبا پډیر لګه حصے نه بعد د خوب نه بعد را پاسیږي او الله تعالی د شپږو د اتو د نه کالو ماشوم وړاندې ولاړی او د اتو د نه کالو ماشومان سلرویش پنځویش ورپسې شاته ولاړی او هغه ماشوم لګیوي په نفلو کې د قران تلاوت کې ټول الحمدلله استاد ورتناسی قران کریم ګوري او بچي لګیوي قران لولي الله اکبر رب استاد عظیم احسان دی پلاران مو په خوبونو باندې ستړي شوی او بچي دلته جمعات کې ولاړی
د الله د کلام تلاوت کوي. بختور دي هغه والدین، بختور دی هغه نیاو نیکه چې د چا بچي د الله د عظیم قرآن په دې شونډو باندې تلاوت کوي.